د پاگواش پناما پا یوه نړيواله سيړني زموږه مؤسسه یو ځل بیا د افغانستان په جګړې کې خيلو غاړو ته بلنه ورکړې چې د قطر په پلازمینه دو دوه هکې دي د هيغه مؤسسه په غونډه کې برخہ واخلي افغان دولت دا بلنه رد کړې ده خو ته م کېږي چې ځیني سياسي فعالان او همدارس طالب استازي پکې برخہ واخلي د غونډه بثمر مهمه او غېزمنه وي راشی په دې اړه د ولسی جرګې د غړی مجبر احمد سمکنی خبري واورو چې همدا اوس د کابل په استډیو کې زموږ ملمنای ملمدای البته سمکنی صاحب سلام پر تاسو ستړي مشیخر أغلی خا لومړی ک دا راته وایسي چې په دغه غونډه کې چې په دوه حکه ټاکل شوې دایرشی څوک خبر شوی څوک ورځي آیا تاسو په دغه اړه کوم معلومات لرئ دغه کسانو چې د ولسی جرګې د خیا د نور مدني ټولنو له خوا په دغه غونډه کې برخې د غونمو تاسو ته تا معلوم دي بسم الله الرحمن الرحیم د نن کي له احتراماتو پوره اندی کوله سره دغه غونډه چې په دوه ها کې دی په واش پونوم یو علمی غیر رسمي او تحقیقاتي کانفرنس په نوم جوړه شوې ده کوم چې په حقیقت کې واقعنه یو تحقیقاتي کانفرنس و د افغانستان د مسلې د حل لپاره د دې لپاره کوم خلک چې د افغانستانه دعوت شوي دي په کې د افغانستان حکومت د سولی علي شورا د ولسی جرګې اعزا او همدارنګ دي مدني ټولنو استاد او د خدو ځشارو نمایندګان هم ته غوښتل شوې خو دا چې دوی غقتل شوې دا تر اوسه ثابته شوې نه دا چې دوی په کوم لیول خلک غقتل شوې دي یعنی زغمله هم دی ولسی جرګه او اوس وایم تر ټولو نه زیاته متاثر شوې د سیمې وکیل هم چې هغه په تیرو جنگونو کې متاثر شوې دي اما بیا هم دی ولسی جرګه د آزاد او سره په دې ارتباط سلام مشورې نه دي شوې چې څوک دی ولسی جرګه په نمندګي حل تولي ګل شي یعنی څوک د ملت په نمندګي په دې غونډه کې اشتراک وکړي ترڅو د دغه علمي او تحقیقاتي کانفرنس یو مثبت نظر د ځوان سره واخلي خال کو غونډې تور رسېږي سم کني صاحب طالبان په یو دی ویلمی په خپل سردا ویلي چې خپل اساسې بد غیغونډې تور آست بی خو بل خو د افغانستان حکومت <متحدث> بیا ویلي چې د غونډې تبخ خپل اساسې نه استي ځکه چې د د ثلول ارخیز غونډې سره کوم تړهو نه لري او غواکې نتیجه به ونه لري تاسو په نظر حکومت ولې داسې ګام پورته کوي آیا دبد طالبانو پر مخ <متحدث> د خبراتورو ور ونه تړي دا د دقیق کړه چې د افغانستان حکومت خپل <سؤال> استاذي دی غونډه نه دا ورمرې پیښې دی دغه الات هم د مو فکر سره دا کېدای شي چې یو خودهغه کانفرنس یو غیر رسمي کانفرنس دا او دوهم دا چې واقعاً د دې هغه څلور ارخیزو خبرو اترو سره کوم تړه و نه لري که څه هم د غدوی مسلې د افغانستان د حکومت پر وړاندې دغه په اساس د خپل استاذي ورور نه لګل همدې مو شخصي نظر دغه دا چې حقیقتي کانفرنس که څه هم غیر رسمي او خپل نمائنده په دې خاطر باید ورلګلې وای شي د تحقیقاتی کانفرانس یعنی موږ تاسو ته به تر معلوماته چې ټول تحقیقاتی کانفرانسونه د هغو او وزیرانو په اساس دوی کوي یو خبره وه په اصلي حقایق دوی خلکو ته وزه کوي مله د پګواش د موسسي په قربتو مخ کې هم غونډې شووي او په کوم د طالبانو اساس هم د افغان سیاستوالو بر حاخې سیوه اوس دبل غونډه نو د مخکې غونډې د پګواش په قربتو څومره ستاسو په نظر اغي زمونی وي او په دې غونډه کې به پر کوم مهم ټکو استاذ په نظر خبري وشي په خوانای غونډه که څه هم تیر کال <سؤال> شې او امه دا غې کوم خاص مثبت نه دی چې خلکو ته واضیشي نو امه دا غونډه د یغې سره فکر کوم یو څه تفاوتونه ولري ځکه چې کا چیرته وکندغه یو تحقیقاتي او علمی سیمینار او یو کانفرنس واسي نو ممکن په دې کې ټول <سؤال> هغه حاکای کوته چې او نمګړتیا وته چې مونږ لرو هغه ته نشانیشي او هغه څه چې دغه د طالبانو د نارضایت سبب شو د طالبانو د هغه پرسان ځنګ کوي او یا هغه نیمګړتیا وی چې هغه په افغانستان په حکومت کې موجود ممکن په اوتلو ښه په اخر کې اساس او پیغام هوغو کسان ته چې د ولیسی جرګې یا د نور او د ډلو پاسازیتو په دغه غونډه کې برخه اخلي او د طالبانو ترڅنګ لته کینیو خبرې کې کی دوی تا تاساس او پیغام څه دی څه خبري باید طالبانو تا یاد... تیا تا دي کې دمودی ولسی جرګې د استادو مشخصه د غختنه دا, دا چې دوی کڅه هم دوی غیر رسمي غختل شوی دی د حکومت په نمندګی نه دی تل بلکې دوی د ملت نمندګو انده کړه هر څوکوسی کفرماشي هم غختل شي وسی دوی بای د ملت غ حق همل ته پورته کې او دا غ ټول نړواله ټولنه ته دا ثابته کړي چې په افغانستان کې د جنگ عامل تنا طالب نه ده تنا حزب اسلامي نه ده بلکې دلته هم سیاسي ملکونه او د نور سیاسي او جنگي ډلې دي چې په افغانستان کې د جنگ دوام دی پر کار کوي په افغانستان کې جنگيګي یعنی کتنان طالب خبر او سي دي طالب موضوع او هغه همغه طالبان چې مختلفو گروپو وشل شوی دي کا بیا هم دي طالبانو خبر وي نو ممکن طالب خپل مشکل په دې چالو راخيزو خبرو کې هم حل کړل شي اما عدالت د ملت د استاذ او وظیفه دغه دا چې ټول دنیا ته ټول نړیوالو ته دا وروخه چې دغه په افغانستان کې جنگ تناد طالب جنگ نه ده بلکې عدالت محترم د منن اساسونه سم کني سي او نور متکوي اهداف لري منن اساسونه سم کني سي